بیدار بخت چې په احسان فلم کې کار کولو نو یو جینۍ چې شازیه نومې وو په احسان فلم کې د بیدار بخت د خور کردار کولو. ولی د خور کردار د فلم تر حده وو، هم دغه شازیه نومې جینۍ سره یې واده وکړو. شازیه په جنگ ومن فلم کې یوه سندره هم ویلې وه. د بیدار بخت یو زوی دی انګلینډ کې دی چې په سونی نوم مشهور دی. فلم انډسټری کې راته یو سینیئر اداکار او تخلیقکار خبره کوله چې بیدار بخت د پښتو نه ډک سړی و، چې چرته نوی زلمی به فلم سټوډیو ته راغی او دا به ده به ولیدو نو ورته به یې وی هلکه ته راشه بچی دلته. هغه ته به اندازه لګېده چې دې هلک فلم کتو نه پس د لاهور مخه کړې ده. هغه به واقعي د کوره راتښتېدلی و. بیدار بخت به ورته نصیحتونه شروع کړل، ویل به یې بچیه دا څه چې د فلم په پرده وینې که نه، دلته هر څه د هغې پوټه دي. بیدار بخت اداکاري کوله ولی د هغه دننه حساس زړه او حساسو جذبو به هغه سکوندلو، لکه چې دا هنر ورته ښه نه ښکارېدو. ولی په دام کې نښتی و، هر وخت به په سوچونو فکرونو کې ډوبو. اخر دا چې په سکون پسې نشې شروع کړی او بیا د پوډرو نشه چې ډېرې خونې ورانې کړې دي. بیدار بخت به فلمونو کې کار هم کولو ولی نشې د هغه لمن نه پرېښوده. او اخر دا چې په کال 1996 کې هم د دغه علت د لاسه په حق ورسېدو. په ګوري نور شه.